جانان ماما ستړي ماشاءالله دی راولا تاسو ستړي مسي سلامونه ټولو تاسو ته خالي سوپر تا ته ارون شاور ورته مونږ خو پروس کال دې روزه کې به ډېر ګرم ګرم لایفونه کول چې روزه به ما تکړه تیبور ته کېناست اوس خو خاني سوپ ټک ټک کې مشهور ده هلته مصروفه ده دا ټک ټک به ما تم جوړه یې په ځاړو سترګو نو خدای دې وکړي روغ او جوړي نو راځو خپلو مشکلاتو ته مخکې ستار لالا وویل دوی 15,000 بندیان د امریکا په زور خلاص کړ تاسو د افغانانو د کمانډو د غن زور ولیدی چې پرون یې په خپل غن زور باندې په زور دشکه خلاص کړ دغه ته زور وایي د بل په غولو زورونه کول خوند نه کوي سړی په خپل مټ کې زور ولري دا یو نیم غله ورخطا دي وایي څه به کېږي هېڅ شی به هم نه کېږي و سړی دا دومره نا اهله قوم ده دې ته په مسکاو کې پاکستان حتی وویل نور ملکونه خو پرېږده چې موږ امارات نور نه غواړو په افغانستان کې او دی بیا هم دغه خبر مني دغه تر شا ولاړ پاکستان په خپله پاکستان روسیا چین ټول وویل چې موږ په افغانستان کې په امارات په نوم حکومت بالکل نه غواړو نو ته اوس هم وسړه انسان څه جرنالیست مې دې ولیده چې څخل جرنالیست و چې مدرسې نه په جرنالیستۍ کې خلاص هغه د خره بچی نه وي هغه کوټی چې وړکی لږ غټ چې بیا ډېرې خرتکې وي تکه تکه کته پورته ډېر ښه وښکاري د خره بچی هغه جرنالیست سانه خره کوله په قطر کې دګه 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 کته به یې منډې کړې سلام علیکم وعلیکم السلام تاسو دا کړه دا دسې د وغسه ډګه دګه دګه بیا دا یې دوی جرنالیست و پرون هم ویان صاحب ولید و سړی ته په سکایپ کې غږېږه په سکایپ کې تا تخنیکي همکاران څه شي کوي زه کوچایم په فیسبوک کې تخنیکي همکار نه لرم په خپله راځم نو په سکایپ کې د تخنیکي همکارانو څه ضرورت ده ته کوم دسې د بیباون تیاره الوزی چې ته وروره تخنیکي همکاران او د پیلوټ معاون او دا پلانۍ به درسره یې کار کوي نو دا د دوی ګوره تر دې حده دې سپینګیري راورسول چې هغه له شرعي نظام نه یې توبهګار کړ چې دوی به ویل موږ یو شی غواړو اسلامي شرعي نظام اوس یې دې حد ته رارسولی دي اوس لار شي تیر دي اوس وایي صرف دا سړی دې لرې شي ښه و سړی دا 40 کاله دا وزن یې دا مرګ و دا کورونه ورانول دا د افغانستان پلونه او سرکونه ورانول دا طالبان وزل دا ملي اردو عوام وزل دا دې لپاره اوس اشرف غني لري سي خو ته خو لا داسې وکړه یا ووایه دوی کې مقصد د دوی څه ده یا ووایه چې زه د چوکۍ لپاره جنګېږم او یا ووایه چې زه د اسلام لپاره که د اسلام لپاره جنګېږي بیا په اسلام ودرېږه بیا نو له امریکا نه وروره تنخواه مه اخله په قطر کې پیسې مه ته راخله او وروره له اخر ته نارې مه پسې وایي چې حکومت سره کومک مه کوه ما سره یې وکړه بیا خو سم ودرېږه شرعي نظام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم رقم ته په خېټو پورې تیږې وتړه پوه شوې او یا ووایه چې سیاست کومه نو په سیاست چې کوې خو نو د چوکۍ لپاره خو مرګ نشته حضرت علی رضی الله تعالی عنہ یو کافر وای پورته کله مځکی ویست چې په دې سینې کې نه سو په سیر غلاړي پټ لاندې نه لاړي پیرا توکړي دې په مبارک مخ باندې دا یو اوچت کې ترجکس کافر وای ورته ویل چې څنګه دې پرې خو دما ویل مخ کې مې سې جنگ در سره و دي الله لپاره چې لاړي درا باندې توکړي دا شخصي سو نو زکه وسنه درته وای نو کدی تا دا جنگ دی الله لپاره ای نو بیا په دې قطر کې 400 کسانو کورونه دا د مسکو ټکټونه دا کته پورته دا خو کافر درکوي دا وسله او دا ذریه دا ذریع توپکونه دا خو کافر درکوي او وزن یې په مسلمانان دا اوس جنګ دی په شرعي
لحاظ باندې بالکل نه استاد میور دوله چا ور کړی دا ټوپکی هغه لیکن غول خان استاد نمبر سره راغی تو سوال لري چوپ تا دا عمران خان په مورغي نو منډم پریت خان څوک ته غول خان نو ګور ما هغه نو منډم په مور دا مرتا گاوان پریدا پریدا وزیت تاسې دا غفره تاسې خور غیمه تاسې مور غیمه خانې صبح لاله سلام تر غواخ راکې انټرنیټ هم ضعیف ده او کل لا صحاب ته وخ ورکې جانان ماما کدی اجازه صحاب صاحب دغه د اکثر د زمونږ او تاسې مجاهد ده کدی خوش ای صحاب صاحب دغه ماغه جګه صحاب صاحب وګه جګه دوار سترګو های های والا کدا خوم خلک تک چپ پکڑی ساک صاحب یو کال ببل وطن کی تیر کم دیتا دی زلپ و دوران تیر سی را بسم زلپان ادا سی پراتی تی دا وسی دا لکه چی وسی اخکارم دا وسی تازه اخکار کرده دا دا سحاک صاحب مایک دے بند ہے مایک دے بند ہے مایک وہ سے خلاص ہو گا سحاک صاحب اگر نہ دیر زئی پد سحاک صاحب دا کارم کلا کڑے خوارج خوارج لار ما خیال ہوا تا گرو تخمن گرو سی پر درد دی غاگ میں اور نہیں بالکل بالکل غاگم شدا ساک سب غاگ جما غاگ او رہی بالکل ساس غاگ شدا کرے دا کیمرہ بند کی بابا تے غاگ صحیح واو رہی کہ جما غاگ او رہی دا ویڈیو چ میرا خوارج اور تخ کارہ کنم نہ تقریبا یو 15 پا گرا دے مخ کے بل خالے دو شورگر قریا او دے اردو باندې غاگ دل دا پنجاب او ما مرتد دوی په دا خواره دم لاس لارو دا خو یو دوه نفر اول چې ویډیو کې مې راوستي ویډیو کې مې درته وښودل اما په هماغه ورځ باندې لس دولس دیارلس نفره دوی مردار شوي وو نو زمونږ د رئیس جمهور چې بیم اعلان کړی دی دا خو د ځان سره مونږ دا تعهد کړی دی خپل هم خانې صاحب ته معلوم ده چې مخکې مونږ ویلي چې زه او سیمان صاحب د کماندو یم لس یولس کاله زما د وظیفې کېږي چې په همدې وظیفه او د پاکه خاوره مقدس خدمت کوم نو اما تر څو پورې زما په بدن کې وینه جاری او یو ساس کې وینم زما په بدن کې نو زه به د خاورې دفاع کوم دوی چې دي د پنجاب غلام دي همیشه هم دغه د پاکستان د خاطر کار کوي او د اسلام نفر دي دا کامیاب بیره په خاوره باندې چې دوی یې جوړه مونږ به کامیاب شو په خاوره باندې نو ان شاء الله دا نه کماندو ته کماندو ځوکونه دي سپیشل فورس ځوکونه دي هم څه قطعي خاص نور ورګون نه دي امنیت دي نور څه ورګون نه مونږ لري ته پلان په عملیات کې دي او دا تابع شدن او ته ټول تاروز علاج کې دي نو راځم د خوارج په اړه کې چې دا نوم د خوارج د خوارج نوم په دوی باندې بد دی او کټي د خوارج نوم په دوی باندې خراب او دوی نه پیګونو چې ویاسیل ته اشاره دا کوم اصل تا کوتاک دوی هم اشاره مونږ ور کوم کوتاک دوی ته ور کوم بهم دوی د خپل اغه نه نه وړي نو خیر برازو دې بار کې چې دا تقریبا په درې ورځې کې د سرکول ولایت ته راغله ما وظیفه ته نو په دې خدمت مقاله کې او پرون شپه ابل پرون شپه او څو جنگ پوسټ باندې چې کله زرګتی او زمونږ ځواکونه ور ورسېدل خپل اعظم ورته راوم او ورغلو نو دا خوارج هلته منتقل شو تقریبا لس دولس دیارلس څوارلس نفره په مقاله کې مردار شو دوی ته مونږ حیران چې پاتې دوی څونه مردارېږي څونه مردارېږي همغونه دوی زیاتېږي څونه مردارېږي دومره دوی تجربه نه کوي چې دا څونه زمونږ مردارېدل زیات شوي دي همغونه دوی راځي بهیم جنګ کوي دوی یو دوه پیلوچکه درې پیلوچکه چې راشي او پوسته باندې غریبانان چې پوسټه وتر جنگ کوي یو جنگي یو جنگي حمایت هم ورسو به تاس پې نه کوي به په امر کاریا کې مونږ سکوبي او تعالی شو زمون هر هغه په جریان کې روان اور باندې ها متاسف انا دی هغه د صاحب صاحب انټرنیټ قطع شو جانان ارمان صاحب تاسو مهرباني وکوي
بدری صاحب نور کسان د جګ نو کوتل ته یو غدانی دی د نسړي زمند دی کنزا کوي زنه غواړم چې جانا نارمان په خبرو کې ورور ته خلاصو کی دا نسیم خان چې د فری دی ور راپورته ک نسیم خان ماته شکنځلې وکړه مهرباني الله دې راول راځه د افغانانو کوټه وکړه شکنځلې وکړه نسیم خان وکړه نسیم خان وکړه شکنځلې کنزل د تګنه کوم هو تاسو دا غته وې نسیم یو د غغلی شي نسیمه ته سوګي د کوم زی افغانې د کوم زی د افغانستان د کوم کوم ولایت کندهار کندهار کې د کوم ولسوالۍ د کوم قریې نو تاسو ما سره نکاح کې خود کندهار ور از تاسو سره نکاح نو کوم تاسو خور سره نکاح کوم زه پیګم ته پاکستانی تا خزو نرغي ما تاسو د سپیس روزه ده روزه ده باور کوي خپل خپل هغه منګه خراب وو خپل اخرت خراب وو دغه څنګه پاکستانی حق نه لري چې موږ استاد د افغانستان بار کې وغږیږي هغه پاکستانی هغه پښتون حق لري چې ځان ته افغان وي چې ځان ته پاکستان وي د پاکستان د پاکي رمضان خروجه د جهنم تم زم نن مخزه وغم سبا مخزه وغم دا مرده غوان بيخي سړي ځامن دي خو شو دیو باندې بيخي برک مني سي هغه سي هغه سي او بالکل راځه او هغه سي هغه سي جانان ارمان صاحب راځي تاسو خپل خبره ته ادامه ورکړي نو خبره دې شاید ښه دی اوس باید په ځان پوه شي چې ټول وطنو ورته ویلې حتی مسلمانانو ورته ویلې چې دا کوم کار کوي دا خو هیڅ شرعي جواز نه لري او نه دې څوک د تا ایډیالوژي په کوپري سیستم کې مني نو لکه نه دا ښه داسې قرار کېني او یو ملک ته هغه ملک دی هغه دی هغه د ځان نه دی یو د قطر دفتر ته نه تګ صرف ودي ویلې سه نه ځما وروره هغه انګلینډ راجک سه پاکستان یې په سور لیس کې واچو ته لږ نور حرکت وکړه سه له پاکستان سره څه کېږي نو ځان هم تباه کوې بل هم تباه کوې ښه خبر دا داسې وی منې جنګ دې نه شرعي و جواز لري نه دی په پښتو کې کوم جواز لري نه دی په کوپري سیستم کې کوم جواب لري او کته دا جمهوریت منی او دا د افغانستان اسلامي قانون منی داخل سه او کته نه منی بیا په جمهوریت باندې یو پیتو راوړه یو پیتو راوړه چې دا کوپر ده په دې دومره کلو کې خو دې را نه وړه دا څومره کاله چې زه پیدا سوم تا یو پیتو را نه وړه او کپیرایم دی بیا خو نه د ترکیام کاپیرا کړه پاکستان دیم کاپیر ک سعودي او دوبۍ سه څو مسلمانی ملکونه دا دی ټول کاپیر ک ولې په دې ټولو کې جمهوریت نو په هر لحاظ په پښتو په کلچر کې په افغانستان په قانون کې د دنیا نړیوالو په قانون کې دی هیڅ جنگ ته جواز نه لري لدی دا خبر ده چې خپل زونه موازنه د پاکستان د ګټو لپاره وروره پاکستان نورم خرابېږي چې تومره څه جنگيږي ولې پاکستان خپل نه غواړي چې ته پاتې سي په دې هغه کې په دې خطه کې نو خبره دا به خبرې چې تو پاک کې دی او دغه نظام ته غاړه کې دی او له دغه ملک سره یو ځای سي او اسلام ته خدمت وکړي او دې وطن ته خدمت وکړي نو رب الله لار ته لریم بل دا خطه نه ده اوس دا خطه روس چین ترکای دا غواړي خپل منځ کې کاروبار سره وکړي او دا کاروبار د افغانستان ضمانت چې ورنه کې سه په افغانستان کې به امنیت دا کاروبار نشي کېدای ولې دا افغانستان منځ کې پروت ده ترکیه چین روس سرای پاکستان دا خپل الوات ته رزق نسی ګټای یو بل سره تجارت نسی کوي تر څو چې په افغانستان کې امنیت نه وي بل خوا ته امریکا اسرائیل هندوستان او پورا اروپا دا بل ډله ده دا نه غواړي چې دا ملکونه خپل منځ کې سره تجارت وکړي دا دوه غټ غویان سره ښکر په ښکر دي نو که چیرته له سیاسته خبرې د سیاست په نوم باندې چی پیژنې یا د تاریخ کومه پاڼه ویلی نو دې خطې ته سوچ وکه دا اوبه خړې دي که نرې تکړه یې د خپلو یتیمانو خپلو
غریب افغانانو ته په دې خړو اوبو کې مایان ونیسه، خپل ژوندم پی جوړ کا، الوا دم کې تعلیم یافته کا، ملک دم مضبوط کا، په مخې بوزه چې ښه تکړه سوې لکه ترکۍ بیا سې هر رقم نظام غواړي جوړوی سي، کنه بله لار نه وینې نسته در سره. دغه دوه غټ ځناور ښکر په ښکر دي سره، وروره یو د بل مخې نیسي، لکه اوس چې په یوکراین کې روسیا خپل پوځونه را وړاندې کړل، د یوکراین یوه ډله یو علاقه غواړي چې له روسیا سره ځان ونښلوي، او روسیا او اروپا غواړي چې دا له یوکراین سره پاتې شي. روسیې د غن په زور ورته پوځیان تقریبا یو لک یو نیم لک پوځیان راوستل کې کېنول، نه د امریکا زور پرې رسیږي وروره، نه د اروپا غږ هم نسي ورته، هلته زور بلای زور ده وروره. که امریکا موږ سره درېږي، دوه نیم زره کسان یې دلته مردار شوي دي، څو ټریلیونه ډالر یې وروره دلته مصرف کړي، که درېږي اوبه درېږي، او دا د لزې نه وباسه چې امریکا ووځي. امریکا دا مصرف د خوڅې نه ده کړی، دا کسان هم چې باسي دا د نورو ملکونو د فشار له وجې باسي، چې یعنې دې وطن کې جمهوریت ده، دې وطن کا وطن خپل درې سو لکه درې لکه پوځیان لري، ته دلته څه شي کوې؟ روس ورته وایي، امریکا ورته وایي چې ته لرې لاړ شه، زه نو ته خو د ما لپاره پروت یې، تا لپاره نه ځي، د روسیې او د چین له وجې ځي، او چې هغه لاړ شي نو هغه دا به پکې شرط وي. څه که چیرې په افغانستان باندې سخت حالات راغی، بیړۍ په کراچۍ کې ولاړه ده، لغې چې خو ولاکه لاړ شي پوه شوې؟ په 25 دقو کې بې باوند را رسېږي، 25 دقې نه ده، 40 دقو کې له بحر الهند نه راجګېږي، او د افغانستان هر ولایت بمباروی سي، تا په سلو کې یو فیصد چانس نسته چې بیا ورسېږي. نو چیټي خپل عوام ولې پې بمبارې، خپل وطن ولې پې دباکې، خپل ملک ولې پې غرکې؟ د یو پنجابي لپاره، او پنجابۍ تر سپږمو پورې تړلی ده وسړی، پنجابۍ په دې اوس ښه پوه سوی که په افغانستان کې بیا ګډوډي راغله، نو د ده شمالي علاقه ټوله ګډه وډه ده، پی ټی ایم کې وروره ریشې کړي پوه شوې؟ د پریدا پریدا دا د دې ا دې سه خار خو مهرباني جانان مامو مهرباني پریدا دا مونږه دا کار نه کوو روزه د تای زبل چیرته لاړ جانان مامو مهرباني آباد یې نه منی آباد یې وستا نه منی ولې ته تا خپلې دنیا لاس تر اخلي دوی هغه تر هغه دی وی ورځ د جنگ زور نه لري پاکستان په پیګه کنا آی ایم ایف تر سپګمو پر قرضدار کړه اوس ورته خبرې څوایي و یا به قرض راکوې یا به په بدل کې اټم بم راکوې اوس راسه که تودېږه شپږ څلور پنځه میاشتې بعد بیا وګوره کډګري پیسې غواړي له ورلډ بینک او له آی ایم ایف نه چې دا دورې بچي په ضمانت کې ورکوي نو للی د جارسم دلته د اقتصاد جنګ ده دلته د پیسو جنګ ده اسلام اسلام نسته هغو ډېره خوشامندې ورته وکړي هندوستان سړی راغی بمباری پرې وکړه په 12 ګنټو کې ور پرېښود حتی په اسلام آباد کې وروره هغه ورته جوړ کړ دا څه ورته وایي دا بندر یې ورته جوړ کړ کوریډور یې د سیکانو لپاره خلاص کړ بغیر ویزې زی راځي په دغو نه خوشحالېږي نو وروره که ته انډیوالان لرې موږ هم لرو هندوستان درا سره اسرائیل به راولو امریکا درا سره پوره اروپا درا سره وروره تا سره پنجابۍ د هغه تمام ورځ هغې خپله روزه 2 ګنټې نسي نیولې تا جنګ به څه وکړي له ولږې مردارېږي نو په دغه کې د لږ مازغه وجنګوه یو چونډۍ نسوار پرې واچوه یو دوه چاینکه چین چای پرې وچکه او سوچ پرې وکړه چې ملا صاحب ولاکه نه دی تا په کنځه او نه په منیا او نه په شرسوله دا جنګ کېږي دا جنګ شاته داسې د پیسو د تیلو پایپ غواړي دا ته سه یوه ضربه ورکوې او ورته کښېنه ګر زر مرمۍ وباسي د هره مرمۍ 1 یورو قیمت لري 10 ډالره وایي 1 افغانۍ دا له کومه راځي خو دغه یې درکوي دغه هم ځان پرې تباه کړه تام تباه کوي سړی ښځه په لخت ووایه سړی غایب وي دا اوس دا اوس کاری ښه ده دی سړی چیرې ده ګوره یوه خبره اخیره کوم دی تاسو وخت نه نیسم ګرانه بابو یوه هفته مخکې په جوزجان کې یو طالب لیوې جلکۍ سره زنا کړی
بیا وزلې وه دوی وایي د موږ په وخت کې امنیت و بل شی خو نه و نه آبادي وه نه ترانسپورت و نه ښه ورځ وه نه هسپتال و نه تیاره وه نه مزایل و نه بل شی و امنیت و صرف نو امنیت به څنګه نه و چې طالب به زنا وکړه د جنکۍ پلار ورور به خوله نه سه وازولی که وازه کړې وه وزه یې نو له دې وجې امنیت و که طالب غول کول که منډل کول کار شی کول خپله دنیا یې وه لکه بله ورځې په جوزجان کې را ووتل هغه طالب چا ووایي هغه طالب چا راګیر کړ هغه طالب ته چا وروره به پانسي ورکړه یا په سل درو ووایي ویډیوګانې را ووتې جوزجان کې یوه جلکۍ په زور باندې غلط کار ورسره کړی وه بیا یې وروره وزلې وه ملا ملا لنډی چا رامړ کړ ملا لنډی چېرته پټ دا ټول تا سره دي نو لګنه دا ښه ده دا ملت به تباه کوه خپله خو تباه یې کوچلاغ چې نشي درکولی راځه دغه هغه ته کښېنه که ناست یم تباه یې نور به هم پسې تباه کېږي بل چا ته وخت ورکړي.